د نکاح ډیر فضیلتونه په احادیث مبارکه کې راغلي دي چې په کوم انسان دغه د نکاح د غي ځمداري پوره کولی شي د واده ځمداري پوره کولی شي او دې د واده وخت رسیدلی نو په دې انسان باندې لازمه ده چې دې نکاح وکړي ځکه دې نکاح سره به دې د مختلفو ګناهونو نه بچ کیږي. په حدیث مبارک کې راځي د سیدنا عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت دی افرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې ای ځوانانو په تاسو کې چې څوک د نکاح ذمهواریانې پوره کولی شي نو هغه دې ضرور واده وکړي ځکه چې د دې په وجه د بدنظرۍ نه حفاظت کیږي او د ستر حفاظت کیږي او څوک چې د واده ذمهواریانې نشي پوره کولی نو هغه دې روجې نیسي چې په خپل جنسي خواهش باندې قابو بیامونی. نو د دې روایت نه دا خبره معلومیږي چې یو انسان هغه د چې کومې ذمهواریانې د نکاح دي د واده کومې ذمهواریانې دي هغه سرته رسولی شي نو د ده دپاره ضروري ده چې دې نکاح وکړي دې واده وکړي ځکه چې دې نکاح وکړي دې واده وکړي دی به د ګناهونو نه بچ کیږي. اوس هغه کوم ګناهونه دي چې دا ګناهونو نه به دې بچ کیږي نو هغې ته په دې حدیث مبارک کې یو دو ته اشاره شوې ده. یو دا ده چې دې به د بدنظرۍ نه د هغې حفاظت به دې کیږي ځکه چې د ده نکاح شوي نو دی به په بل ځای کې خپل نظر غلط نه استعمالي دارنګې د ده د ستر حفاظت به کیږي د ده د ستر حفاظت به د نکاح په طریقې سره کیږي نو دې د وجې نه نکاح کول پکار دي. اوس یو انسان داسې دی چې هغه وایي یاره زه دا ذمهداري سرته نشم رسولی دا ذمهداري زما د وس کار نه دی. دغه انسان دپاره څه پکار دي چې دی د دغې ګناهونو نه بچ شي نو د ده دپاره هم په دې حدیث مبارک کې طریقه ښودلې ده چې دې دې روجې ډېرې نیسي دې دې په روجو سره د خپل ځان حفاظت کوي نو اوس چې کله دې روجې نیسي یو خو دا ده چې د ده کوم د نفساني خواهشات دي نو هغه خواهشاتو باندې به دې قابو بیا مونی. بله دا ده چې دې به کوشش کوي د خپل نظر حفاظت به هم کوي ځکه چې ده به روجه نیولي نو دی به وایي چې هسې نه زما روجه خرابه شي. بل طرف ته چې وګوري نو ده ته به د روجې ثواب هم میلاویږي نو دی به د هغه ګناهونو نه هم بچ کیږي د روجې ثواب به هم میلاویږي. د دې د وجې نه کله چې اوس کیږي څوک ذمهداریانې پوره کولی شي نو ضروري ده چې هغه نکاح وکړي که ذمهداریانې نشي پوره کولی نو دا دویمه طریقه دې اپناو کړي چې دې د ګناه نه بچ شي.